حکيم الامت حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه هغه د انسانیت د راحت او د سکون د لپاره عجیبه نسخه لیکلې ده چې په دنیا کې کسړې سکون غواړي، آرام غواړي، او په دنیا کې کسړې په دې خپل زړه کې وسایي پیدا کول او د راحت زندگی او ژوند پیدا کول دا غي د لپاره یو نسخه ده. بس هغه نسخه دا ده چې د انسان دنیا د انسانانو سره توقعات نه ساتي، د هیڅ چا سره دا تمنا لري چې دا به زما سره احسان کی، هر چاته په دنیا کې دا ګوري چې دا به زما سره ناجایز کی. چې کله دې د دنیا د انسانانو سره توقع او امید او تم ختم سوا، خپل زندگی روانه کا، ستا د دې توقع سورسته که د انسانانو ستا سره احسان وکړي ته به ډېر خوشحاله یې، ځکه دا احسان د توقع خلاف دی. ستا توقع دا نه وه چې زما سره به څوک ښه وکړي، لیکن هغو ښه در سره وکړو، په دې باندې به ډېر راضي او خوشحاله یې. او که چیرې د انسانانو ظلم در سره وکړي، ناجایز یې در سره وکړي، قریب دی که غیر قریب دی، بیا به ډېر پریشانه کېږي نه، ځکه اول دې دا فکر و چې زما سره به ظلم کېږي، زما سره به ناجایز کېږي او ما ته به تکلیف را رسېږي. او چې د سړي توقع هم دغه چې ما ته دا سړی تکلیف را رسي او پر هغه سربیره دا تکلیف ور ورسېږي، هغه تکلیف پر سړي باندې ډېر بوج نه کوي. بیا نو د دنیا سره د خیر توقع ختمول، دنیا ته په دې نظر کتل چې دا ما ته تکلیف ده، دنیا ته په دې نظر باندې کتل چې دا ما ته دک را رسي، او دنیا ته په دې نظر باندې کتل چې دا به همیشه ما پریشانه کوي. اوس د دغه نظر سره وروسته که چیرې د پریشانۍ بجای خوشحالي راله نو ته به همیشه خوشحاله، او که چیرې پریشاني راله په هغې کې به پر تا باندې ډېر غم و بوج نه راځي، ځکه ستا د اوله سره دغه نیت و چې د دې طرفه به ما ته تکلیف را رسېږي. نو ځکه زموږ د بزرګانو زندگی چې سړی وګوري، هغې کې الله تعالی په زندگی کې ډېر سکون او اطمینان ورکړی و. د هغې سکون او اطمینان بنیاد دغه شی ولو چې هغې دنیا ته همیشه د دک او د تکلیف رسولو په نظر باندې په تمه ورته ناستو، نو بیا به دوی ته هغه تکلیف او دک رسولو ډېر مشکل نه پیښوی. اوس دا د راحت یو نسخه ده زموږ د بزرګانو څخه اورېدلې او ما ستاسو په حضور کې پیش کړې. دا صرف د ویلو د اورېدلو پورې کار نه لري، دا پر د خپل ځان لږ د مشق کولو کار لري. چې سړی دستي د ځانه سره دا فکر وکړي چې د چا سمې تمه ده، د چا سمې د ښو توقع ده، او دا توقع مې ولې ځین ساتلې ده، او دا توقع مې د دې سړي څه ساتله، د خپله ربه څه مې ولې نه ساتله، او دا سړی به تر کومه حده زما توقع راپوره کړي. که چیرې د دې بجای دغه توقع ما د خپله ربه څه ساتلې وی، او زما ربه دا توقع په څومره اسانه شکل ما ته راپوره کړی وی. ځکه د دنیا د انسانانو سره تعلق کاټول او خپل نظر او نگاه د الله تعالی پر ذات باندې کول، او د الله تعالی ذات قدرت کامل دی، د الله تعالی د ذات قوت کامل دی، د الله تعالی د ذات ورکړه کامله ده، او الله تعالی په خپل قدرتو کې کامل دی. د الله تعالی په ذات په وس کې هر څه شته، د هغې په ورکړه کې هر څه شته، د هغې په توان کې هر څه شته. هغې د خپلو بندګانو سره هر څه کوي، د مخلوق غریب په وس کې څه شته. ځکه دا نظر چې کله د مخلوق سره نظر واوښتی او نظر د الله تعالی پر ذات باندې سو، دا د انسان لپاره د راحت او د اسانۍ بهترینه نسخه ده. حضرت سفیان ثوری رحمه الله وی زموږ بزرګانو ته چې په دغه نسخه باندې الله تعالی کوم سکون ورکړی دی چې هغې هر عمل او د هر عمل د کولو په وخت کې خپل ذات ته د خپل ځان د الله و ذات ته متوجه کولو، چې په دې نسخه کې کوم سکون هغې خلکو ته الله تعالی ورکړی دی. او چې کله یو پریشانی او غم ور باندې راسي، الله تعالی څومره سپک او اسانه ور باندې تېروي. د قسم خوري که د دنیا بادشاهان په دې باندې خبر سي چې دې خلکو ته الله څومره اسانه زندگی ورکړې ده، بیا به زموږ په مقابل کې تورې راواخي په دې نیت باندې چې دغه زندگی به زموږ سبیلی. نو د حضرت ابوبکر قول هم دا دی چې یو سړی محسن دی، د چا سره احسان کوي، د چا سره نیکی کوي، نو د هغې محسن زینت او د هغې حسن او د هغې ښایست په دې کې دی چې هغې به د دې خپل احسان بدله د چا څه نه غواړي، د دې خپل احسان به پر چا نه اچوي، او په دې خپل احسان سره به چا ته تکلیف نه رسوي،
او د دې خپل احسان بدله به صرف د الله تعالی د ذات څخه غواړي، د هغې نظر د هغې نگاه به د مخلوق څخه اوښتی د الله تعالی پر ذات باندې، بیا به د ده په زندگی کې حسن د ده په دې احسان کې به حسن او د ده احسان کول به ډېر ښایسته او الله تعالی ښایسته اعمال قبلوي، بیا به د ده اعمال په ډېره بهترینه طریقه د الله تعالی په دربار کې قبولیت پیدا کوي. الله تعالی دې موږ او تاسو ته په دې مذاکره باندې د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا